بغیر د اکسپلینیشن او بغیر د وینا نه بم تاسو ته ان شاء الله هیڅ مسله چې چا کلاس اخستای دی اته ورته سره تیارای ونه کیم 1919 نمبر به کی اخستای شي او چې چا نه اخستای هغه ته چې وخم بیا هم نشی کړای مڅه مشکل به کیم شاله نه وي. بسم الله الرحمن الرحیم موږ سره په مای اس کیو ال کې د ټایم د ډیټ او د سیستم ډیټ په واره کې څه بیلټین فنکشن دی چې د ډیټ نه په بازی ټینګ کې موږ ته مختلف قسم ډیټا ریکوایر. فار ایگزامپل که موږ ډیټ وکوسو نو یو ډیټ د یو کال د یو سپیسیفیک منت د یو سپیسیفیک ورځې په څه سپیسیفیک ټایم کې کیدای شي. دلته اوس که تاسو ورته وکسو نو دلته کې مات شي کړی په سلیکټ سټیټمنټ کې دننه سلیکټ اصل کې موږ سره اول خدا چې تاسو په پیپر ریلیټډ دم تاسو ته به لږ اندازه ولګېږي. فار ایگزامپل که موږ وکسو اس کیو ایل دا اس کیو ایل څه شی دی؟ دا موږ سره یو لینګویج دی د څه شي دپاره د ډیټابیس آپریشن دپاره ډیټابیس کې کوم کوم قسم آپریشن کیږي مختلف قسم آپریشن پکې کیږي چې مختلف قسم آپریشن پیږي د لپاره به مختلف قسم کمانډز وي مختلف کمانډ لپاره مختلف قسم لینګویج دي. فار ایگزامپل ټولو نه اول ډیټابیس جوړال وي ډیټابیس کې مختلف قسم ټیبل یو په منځ کې یوزر جوړېدل یوزر له مختلف قسم که موږ وکوسو نو اولی موږ سره څه شی دی ډی ډی ایل چې موږ ورته څه یو ډیټا ډیفینیشن لینګویج په ډیټا ډیفینیشن لینګویج کې موږ مختلف قسم آپریشن کو کوم قسم آپریشن کو. فار ایگزامپل که موږ وکوسو کریئټ ډراپ ا دغه نه علاوه ترانکیټ ا ترانکیټ نه علاوه پکې مونږ نور پکې کوم کوم قسم آپریشن کو خو بیا په کریئټ کې مونږ سره یوزر مونږ کریئټ کولی شو ډیټا بیس کریئټ کولی شو ا دغه نه علاوه پکې مونږ څه کریئټ کول ټیبل کریئټ کولی شو ا دغه نه علاوه پکې مونږ ویو کریئټ کولی شو ا دغه نه علاوه پکې مونږ ویو نه علاوه پکې بل شی کولی شو ویو شولو ټیبل شولو اون داسې دغه باندې دا ډراپ کولی شو په ټرانکیټ باندې کله چې موږ وغواړو چې د یو ټیبل نه کمپلیټ چې څومره ډیټا هم ده بغیر د څه د کنډیشن نه دا ډیلیټ کړو نو هغه لپاره موږ سره څه شی استعمالیږي ټرانکیټ. که موږ وکوسو کله چې موږ په ډیټابیس کې په دغه چې کوم د مطلب د ټیبل یې موږ کریئټ کړلې یا ویو یې کریئټ کړلې په دغه کې څه انزرشن ډیلیشن اپډیشن وکړو دغه لپاره دویم چې کوم لینګویج دی ته موږ څه یو ته موږ ډی ایم ایل یو ډیټا مینیپولیشن لینګویج درې قسمه کمانډ پکې استعمالیږي انزرټ پکې استعمالیږي اپډیټ پکې استعمالیږي اپډیټ نه علاوه ډیلیټ پکې استعمالیږي. شاید نه پښتنه وکړه چې په ډیلیټ او په ټرانکیټ کې څه فرق دی؟ ټرانکیټ په یو ټیم کې بغیر د کنډیشن نه ټوله ډیټا ډیلیټ کوي په ډیلیټ کې به څه کنډیشن ورکې هغه کنډیشن په بیس باندې ډیټا ډیلیټ کیږي. خیر دغه نه علاوه موږ سره پکې بل کوم یو لینګویج دی موږ سره دی ډی سی ایل. ډی سی ایل مطلب دی ډیټا کنټرول لینګویج ډی سی ایل ډیټا کنټرول لینګویج او بلې موږ سره څه شی ترانزیکشن کنټرول لینګویج بلې موږ سره ټی سی ایل. اوس که موږ وکوسو دا ډیټا کنټرول لینګویج دی دا ترانزیکشن کنټرول لینګویج دی په ترانزیکشن کنټرول لینګویج کې موږ څه شی کوو ترانزیکشن کنټرول کیږي نو ترانزیکشن دوه قسمه وي کنه یا به موږ سره څه شی کیږي یا به دا موږ سره کمیټ کیږي یا به موږ سره څه شی کیږي یا به موږ سره دا ریواک کیږي. مطلب دا چې کله یو ترانزیکشن وشي تی سی او کې پرمننټلی کنه دا نورمالی په لوکل سرور باندې شي کله چې ته وغواړې چې دا په ریموټ سرور باندې وشي دا چینج راشي نو هغه لپاره موږ څه شی استعمالوو کمیټ. کله چې ته چې په لوکل چې کوم چینج وشو زه دا بیرته ریورس کړم ریورس کېدو لپاره موږ څه شی استعمالوو ریووک استعمالوو. په دغه کې موږ څه شی کوو په دغه کې موږ مختلف قسم پریویلیجز ورکوو په څه شی باندې دا ډیټا په یوزیج باندې نو هغه کې موږ سره څه ولا نه. فار ایگزامپل که موږ وکوسو ګراند ګراند موږ سره څه شی په ګراند باندې موږ ایکسس ورکوو مختلف قسم یوزر لا د مختلف ډیټا ولا دغه نه علاوه په ګراند نه علاوه ګراند سره کمیټ او دلته ریووک دلته دی دلته څه دلته رول بیک دی کمیټ او دلته رول بیک دی په رول بیک باندې موږ سره څه کیږي واپس کیږي پر ایووک په ګراند کې دا دوا آپریشن دی کلم چې موږ وغواړو چې چاله د دغه ډیټا د دغه ډیټابیس د دغه سیستم اکسس ویرکو او څومره ویرکو دا موږ سره ډیفاین کیږي دا پریویلیجز په چشي کې دا په ډی سی ایل کې. یا مطلب یو کاسته یو یوزر دی په یو سیستم کې اکور کړلو
په دغه سیستم کې د یوز ختم شول مله ترانسفر نه درا کې یو کس ته از ا ډیټا انټری اپریټر پکې کور کې دله اکاونټ ور کړی دی دای چې شي کړی شي دا ډیټا ویو کړی شي او ډیټا پکې انزرټ کړی شي اپډیټ پکې نشي کړی اپډیټ ته پوره شي ترته چې منیجر صاحب له فارم یو سره شایله وکی منیجر صاحب په خپل اکاونټ اکثر لیک پریویلیج زیات وی په خپل اکاونټ باندې لاګین شي او نه باید شي وکی ا چینج کا وکی سی که مطلب لوجیکل وی او ضرورت وی چې وشي نو وکی ورنه ترته وی چې نه دانشي مړه 17 نه ساين راوړ او نه راوړ دا نه راوړ ګرځي ده ا دغه نه بعد په دغه کې لاست چکون نه ختمون سی یو ختمون یو ډی کیو ایل ڈی کیو ایل ڈیٹا کوئری لینگویج دا ڈی کیو ایل کی اصل کی مو دغه پوره دا شاعر او شوری کړلو چې دلته په دغه سټیټمنټ کې موږ سره چې شو سلیکټ سټیټمنټ وو سلیکټ موږ سره ڈی کیو ایل په کوم لینگویج کې درو درو مینه موږ سره رسی په ڈی کیو ایل کې ڈیٹا اصل کې ڈی کیو ایل مطلب دا ڈیٹا کوئری لینگویج ڈیٹا کوئری لینگویج دا چې کوم دی دا موږ سره ترانزیکشن کنټرول لینگویج شولو ترانزیکشن کنټرول لینگویج او چې کوم دا موږ سره شولو ډیټا کنټرول لینگویج مطلب دا کی موږ سره دا ډیټا کنټرول کنټرولینګ کیږي او ډیټا کې بچي یوزر به وي او دا مطلب مختلف قسم لیول به تری ډیفاین کې چاله به ویو ډی غوي ایکسس ور کوي چاله به اپډیټ ایکسس ور کوي چاله به مطلب دا ایکسس ور کوي چانه به اخلي د موږ سره په دغه کې کیږي ډی ایم ایل مطلب دا ډیټا مینیپولیشن لینگویج او دا بل ډیټا ډیفینیشن لینگویج وس موږ سره دلته چې په کوم موږ چې شروع کړو نو دغه چون کې سٹارټ دغه سټېټمنټ د چې شینو د سلیکټ نه ونو ځکه مو د مکمل غیر ته ویل کلو چې لګم ریوایز شي دا شای خدلته موږ سره یو بلټین فنکشن دی کرن ډیټ تاسو لکه کله راغلو چې دا یو بلټین فنکشن د موږ سره چې کی اول خدا چې دا په مای اس کیو ایل کې بلټین ډیفالت فنکشن دی ډیفاین فنکشن دی بلټین فنکشن دی دا تاسو سره د سیستم نشه کی کرن ډیټ چته ای کوېشن دا پیدا ویږي چې صرف اون دا یو فنکشن دی نه نورم دی نور کوم دی اول دا چې دا کوم کرن ډیټ ریټرن کوي دلته مو چې وکړو دغه لمه چې دا به موږ سره ټیبولیټډ یو ملټی لی ملټی لیول نه بلکې یو سنگل ډایمنشن هی موږ سره یو ټیبل دا ریټرن کی اغه لمه چې شی وکړو اغه کی چې کوم هیډر مو په ولا غالو مطلب لیبل مو په ولا غالو کدا لیبل په زونه لګه مو سره به ډیټ روشي خو پاته برته نه لګیږي دغه باندې مو یو خپل دا ای اس مطلب دا یو ایلیس ایلیس مطلب دا چې دا هغه پرې بدل لیبل ویچ کومه پرې دا پروګرام رن وی چې کله او شی بدا به ختم شي نو مو په لیبل ولا غالو مای ډیټ اوس د غوړم چې دا لاین بای لاین رن کوم نو لاین بای لاین د پوره دا کوم چې دا ټندر ساين دی او آی پی کلیکل شوی دی دغه نه داخ کیږي دغه نه مرن کړو چرن مکړو نو تاسو کا وګسو سنگل ډایمنشن لیټر راغلو پوسه په مای ډیټ ته چې شی وکړلو 16 8 اټ مین چې پهلا اوریز دا بیا منتا بیا چې ایر دی نو دغه موږ سره دا چې شی راغلو دا د سیستم ډیټ را واخستو اوس د سیستم د کرن ډیټ ته پر یو فنکشن دا استعمالیږي دغه پر سی یو ار ډیټ فنکشن دی دا فنکشن هم استعمالیږي په دغه باندې تاسو سره چې شی راسي کرن ډیټ راسي فار ایگزامپل مو چې وکړو وخت ما مای ډیټ لیکل دا لیبل اوس مو نه ما چینج کړم مای کرن ډیټ مو پکړلو دا ځنه مرن کړو چرن مکړو او ما سیم ریزلټ مو ته په دغه باندې ملاو شولو کرن ډیټ یې راکړو سیستم والا دغه نه علاوه سیس ډیټ په نامه باندې یو فنکشن دی دا بلټ ان د اس کیو ایل یا د مای اس کیو ایل فنکشن دی په مختلف انوایرمنٹ کې دا کار کوي دا ټول سیس مطلب د سیستم ډیټ کوي نو په سیستم کې به کرن ډیټ وی کنه نو دلته چې اوس خو لګي فارمیټ چینج شولو دلته مول راکړلو 10:56:10 مطلب دا چې منټونه سیکنډونه او د هر څه راکړل لاس بجی دا منټونه وي او لاس سیکنډه دا پوسه دا اوس دا کزه دا بیا رن کم دا به چینج شي د سیکنډونه به چینج شي چې شې شولو دا 26 شولو مطلب دا چې دا مو سره د ډیټ سره سره ټایم هم راکړي دا سیستم ډیټ یې مول راکړلو سره دا ټایم چې په کوم ټایم باندې دغه نه علاوه موږ سره یو بل فنکشن دی دا نورمالی موږ سره په نور لینګویجز کې استعمالیږي کمی سوال په تور باندې تاسو چې تا وی بی ای پروګرامینګ کتلې وی په وی بی ای پروګرامینګ کې په ایکسل کې چې کلم تو غوړی چې په ایکسل کې یو ډیجیټل کلاک جوړ کې نو یو د پر موږ سره نو فنکشن او دا په ایکسل کې ډیفالټ هم استعمالیږي تاسو سره چې کوم کرنٹ رائټ ناو کوم ټایم او ډیټ وی تاسو سره راخلی دلته مو شی وکړلو دا ما سلیکټ کلیک م پکې وکړلو دا فنکشن ما کال کړلو نو دا رائټ ناو دا ناو او دا سیستم ډیټ تقریبا چې مو سره چشه دی ډیټ هم راکوي ور سره سیستم چې کوم ریسنت ټایم دی ا ټایم هم راکوي
نو دا هم سره څه شي دا د ډیټ ریلیټډ بلټ ان د سلور قسمه فنکشن دی کرنٹ ډیټ سی یو آر ډیټ سیس ډیټ او ناو په دغه باندې موږ سره د سیستم په پیله باندې صرف په دغو دوو باندې موږ سره صرف ډیټ راسي په دغه باندې د ډیټ سره ټایم هم راسي چې کوم ریسنٹ یا کرنٹ ټایم وي هغه ټایم هم ورسره راسي خو بیا فار اگزامپل دلته مو په څه شي کې په سنگل کوډ کې دا په ډبل کوډ کې هم لیکلی شي په سنگل کوډ کې هم لیکلی شي موږ سره یو بلټ ان فنکشن دی ډیټ اوس که وکسي فار اگزامپل مو څه ورکړو ډیټ مو ورکړو او د ډیټ سره مو ټایم هم ورکړلو زه دغه نه غواړم چې زه صرف څه راولم زه ته ډیټ راولم نو دغه لپاره موږ سره فنکشن دی ډیټ کلم چې ته د ټایم او د ډیټ د دواړو نه صرف ډیټ راولې کرنټ ډیټ ته راولې دلته کرنټ ډیټ مثال په تور باندې په دغه کې زه نه زه نوم ورکالی شم او دلته مو څه وکړو مو مینول په کې دا ولیکلو مله زه نیسټ فنکشن هم استعمالولی شم دا مو رن کړلو چرن مکړو څه وکړلو د دغه نه مو سره د چې کوم د ډیټ ولا پورشن دی دا یې تر واخستو په څه شي باندې په دغه ډیټ فنکشن باندې مطلب دا ګورو یې دلته ټیس کوو که زه دغه په ځای باندې څه ولیکم زه دلته ولیکم ناو ځکه چې په ناو باندې مو سره څه راسي دغه شی را درومي مو ته صرف د نن ورځې ډیټ وخواه په څه شي باندې په دغه ډیټ باندې دغه نه مرن کړو چرن مکړو څه وکړلو موږ دغه نه مخکې ناو وکتو په ناو باندې څه کیږي په ناو باندې ورسره دا ټایم هم وي اوس دلته مو څه وکړلو مو ته دا ټایم ختم کړلو مو سره صرف ډیټ وخواه نو دلته څه وکړلو په دغه باندې دا ټایم او ډیټ دواړه راغلل دغه نه اول دارن شولو انټرنل بیا یې دغه نه بعد دارن شو چې دارن شو نو مو سره یې دا راوستو خو دغه نه بعد فار اگزامپل دلته مو سره څه دی زه په دغه ځای کې ولیکم ډیټ ولیکم او په ډیټ کې دننه زه څه ولیکم زه ناو ولیکم نو دلته مو سره څه شولو مله په ناو د اوسني نن ورځې چې کوم تاریخ کوم ټیم دی یغ نه ډیټ راواخله او ډیټ نه څه راواخله غنه منتر راواخله نو دغه لپاره موږ سره مله په کې ډایریکټ یو ډیټ هم ورکاله شي او ته په کې فنکشن کې دننه فنکشن هم استعمالاله شي بریکټي هم پورا ولیکل کنه یو بل بند کړلو بل شولو او د دوا صحیح شولو دا به زه رن کړم چرن مکړو ما سره کوم منته اتم منته نو ما سره اتم منت راوستو فار اگزامپل دلته مو څه ولیکلو منت نیم اوس دلته مو څه کړی دا مې یو ډیټ مبه کې ویر کړلو فار اگزامپل دلته اول زه دارن کام چې دغه کې مو ته څه وخی چرن مکړو څه دسمبر او چون کې موږ سره خو دسمبر نه دی زه به دا شای کاپی کوم دغه زنه دا به دغه زنه زه کاپی کوم دلته به زه راشم مو ته په دغه ډیټ کې اول خو به دلته زه ډیټ راولم په دغه ډیټ کې مو ته څه وخوا منت وخوا چې کوم منت دی رن مکړلو چرن مکړو نو اگست دی نو مو ته څه وخلو اگست دی وخلو بیا مو سره فار اگزامپل یو سا ایر دی په دغه ایر کې مثال په تور باندې دلته مو څه وکړو مو خو الریډي هارډ کوډډ کړی که زه ولیکم چې په دغه اوس وخت کې چې کوم ډیټ دی په کې کوم ایر دی نو مو ته ایر شو که رن مکړلو څه 2023 دی نو مو ته ایر وخلو مطلب په ایر فنکشن باندې زه د یو سپیسیفک ډیټ نه زه ایر راوخکای شم خبه مونږ سره فار اگزامپل اوس که خیال وو کې اول ته دارن کا مونږ سره نورمالي کول په څلور سو کې په څلور کوارټر کې ډیفاین دی فرست کوارټر پہله څلور میاشتې سیکنډ کوارټر نه په درې درې میاشتو کې پہله درې بیا په سی درې بیا په سی درې بیا په سی 12 میاشتې کنه نو څلور کوارټر کې چې ډیوایډ شي درې درې میاشتې راځي اوس مونږ سره سویم کوارټر دی دریم کوارټر دی کنه ګورو چې دلته اول دایر ته وخام 12 منچ شولو نو دا څلورم کوارټر شولو دا به وخه یک دسته لورم کوارټر دی دلته مزه شي کوم دا به زه وکسم دا به کنه نا و ویر کوم مطلب دا چې په اوس ډیټ کې مو سره زده پخ سویم کوارټر کې یم دا نه مرن کړو چرن مکړو چې وخالو موږ په ترډ کوارټر کې یو نو کوارټر یو فنکشن دی چې د خپل تر باندې چې ته په کوم من کې وي هغه نه ته چې را وخکای شي ته خپل مطلب ته په کوم کوارټر کې په فرست کې په سیکنډ کې په ترډ کې دا را وخکای شي خو بیا مثال په تور باندې دلته موږ سره چې یو ډیټ ته په دغه ډیټ کې که ته وغواړې چې څه را وباسې ډی په کې را وباسې نن څویم تاریخ ته فار اگزامپل دغه ځنه مو څه کړو دا مرن کړلو چې رن مو کړلو نو ټو ډی مو سره څه دی سوله ډیټ ته او که ته په کې ډیټ ویر کې نو په ډیټ مو دیم تکړای شي اې دغه نه علاوه فار اگزامپل په دغه کې ته څه را وباسې ته منت را وباسې ډی اف منت ډی مو سره دا ډی را وباسې ډی اف منت په دا مو سره په دویمه طریقه په دا باندې مو کې دی شي فار اگزامپل دا مو رن کړلو ما سوله را وکړو یو فنکشن ډی دی بل چې ډی اف منت د دغه میاشتې څویم اوریز ده نو دا موږ سره شپاړسم اوریز ده د دغه میاشتې بیا ډی نیم فار اگزامپل که دلته زه څه وکړم په دغه کې اوس مثال په تور باندې دلته څه دو ده اوس په 12/2022 باندې یي موږ سره څه شي اوریز ده چې هر اوریز یا به وخی دا مرن کړلو نو په دا اوریز باندې 22 هغه فرایډی ده فار اگزامپل زه دلته د نن اوریز ورکم چې نن اوریز څه ده
دغه نمران کړو چرن مکړو نن وینس دی دا او وینس دی رام کړه نو دا مو سره چې شي کی په دا طریقه باندې زه غوریز معلوماله شم چې په کوم اوریز باندې فور ایگزامپل ډے اف ویک د ویک تو یم اوریز دا کدا ز دا وکسم فور ایگزامپل دا زرن کم نو دلته مو سره چې چون کی دا 12 نه نو 12 مو سره ویک دویم ته ووري کړه فور ایگزامپل زدا چې کم دلته زانن ویز دا ډیټ ویر کم نو 16 شه مو سره روسی 16 دویم روسی خو دویم لاست روسی یا چې هر شه روسی دا هفته چې کله مطلب شروع شو دا میاشت د دغه میاشت د څه یم هفته دا ګورو د غزن شه وخی دا تاسو په کلندر باندې وګورو دا څه یم هغه باندې دا څه یم هغه درومي ډے اف ویک د دغه ویک څه یم اورز دا سلورم اورز دا کنه د دغه ویک څه یم اورز دا سلورم اورز دا کنه او دلته موږ سره څه وخی سلورم وخی کله چې ته د یو سپیسیفیک ویک مله موږ اوس د کومه ویک کې چې یو دا د دغه ویک څو یمه ورځ ده نو څلورمه نو دغه لپاره موږ سره څه شی استعمالیږي ډے آف ویک فنکشن استعمالیږي خو دلته موږ سره ډے آف منت د دغه میاشتې څو یمه ورځ ده دا به زه اول د کوم کور دی دا به رن کړم په دغه باندې چونکې دلته 12 دی نو دلته یې 12 راوستو دلته که زه دا فنکشن ولیکم نو په فنکشن کې موږ سره 16 دا به 16 راولي څه شی وکړو دا د دغه میاشتې سول و اوریز ده خدا دا دغه کال سو یم اوریز ده که زه مثال په تورون دا کوډ رن کم چې دا ما لیکلی دی او دا به ما سره وښیي چې دا اوریز ده اوس که مثال په تور باندې مونږ تکه اوس په دغه ټیم کې زه تاسو ته وایم چې تاسو دا کال سو یم اوریز ده نو لکه کلکولیشن ګران شي خو دلته اوس په دغه فنکشن باندې ګوره دا به تا ته وښیي مونږ د کال دا 228 اوریز ده نو دا مطلب په دغه طریقې سره کلم چې تا سره کوم شی ریکوایر شي نو بلټین فنکشن د ډیر په اسانه باندې تا سره راوتی شي فور ایگزامپل دلته اوس مونږ سره ویک اوس مونږ سره څو یم نمبر ویک دی دلته به زه څه شی وکړم زه به دلته مطلب د اوس ما سره دا څو یم ویک دی زه به دا څه شی کوم رن مکړلو نو دا ما سره د دغه کال 33 ویک دی که تاسو چې په کلنډر کې به سلاور شئ پیله جنوری نه او دغه ته ورسیږم دا 33 ویک دی خو بیا مثال په تور باندې دلته به زه څه شی وکړم دلته به زه ناو فنکشن استعمال کړم زه به په ناو فنکشن باندې دلته څه شی راوباسم لیټس چې مون سره په ناو فنکشن کې دا څو یمه ویک ډے ده رن مکړلو چې رن مکړلو نو مون سره دا څو یم ویک دی ویک په دغه منت کې ته دا منت راوړوا دویم ویک دی کنه او دلته مون سره دا دویم نمبر ویک دی فور ایگزامپل په دغه کال کې دا څو یم نمبر ویک دی دا خو مونږ لري ډیونګ ته خو بهر حال بیا به یو کوسو دا څو یم ایر ویک دا مون سره خاله 2022 نه اوسه پرې دا د بدا ډیټ چې کوم دا به کې نه او کم بیا به وکسو د دغه ډیټ د نن چې شه راي دا د ایر څو یم ویک دی دا نه مرن کړلو خدا دا به وکسو ایر ویک په ایر ویک کې موږ سره چې راووتو دا ویل وی را کړلا بریکټ زیات ته یو نه ټیکو څه زیات وي بیا له ایرر کوي دا دغه لپاره شولو دا او دا دوه خپل شول ښه ایر ویک په دغه باندې به زه وکسم چې ایر ویک موږ سره ایر ویک باندې څه شی راوځي دلته موږ له دا ویل دی راکړه دوزار تریس او بیا تینتیس دا دوزار تریس تینتیس و ویک تای فور اگزامپل دلتا زد شیو کم زد دا دیت ولی کم مین ولی بیا گورو دلتا ما چشی کللو ما ولی کلو دوزار بایس بارا بارا مکلو فور اگزامپل دا مونگ سرا دا مدغن رن کلو دلتا چشی رو چی دوزار بایس پچاس و ویک بربر ټیک ته موږ سره دا شی کی دا تو سره د کالر سره راولي چې کوم کال ده اور سره اور سره تو ته ویک وخی فور ایگزامپل لاست ډے لاست ډے اوس ته دغه د اول بدارن کوچ په دغه باندې شی ور کوي دلته شی ور کړل دغه میاشتې لاست شی دی 31 ته کنه که مثال په تور باندې ته وکسي چې تو سره مثال د نن د موږ سره اوس کومه میاشت روانه ده دغه میاشتې لاست ډیټ شی دی
دا نه مران کړلو نو دا می مونږ سره چه 31 تا نو په 31 کې مونږ سره په دا کومه میاشت ده اگست کنه اگست 31 تا یو وخت سره 31 تا 31 تا کنه نو دا مونږ سره اگست هم دغه اوس ریسنت کومه روانه دغه لاست ریس چې کوم ډیټ ته دا مونږ سره 31 تا خیدانه بعد مونږ سره فور ایگزامپل مونږ سره اکستریکټ فنکشن دی دلته منت فرام اوس مونږ سره دلته یو ډیټ ته کته وړي چې دغه نزد شي او کوم دغه منت راو بوسم دا ما رن کړلو چرن مکړلو نو په دغه ډیټ کې مونږ سره منت شي دا مونږ سره بار دی کلم چې تاسو سره یو ډیټ لیر کړی تو ته بکی یو سپیسیفیک شای په کور وی نو نه ته دا راوخای شي خیدانه علاوه سی اکستریکټ دا مونږ سره یو فنکشن دی چې دغه په ترو باندې ته د چشینا د ډیټ نه یا د ټایم نه هغه ټایم نه چې ناو باندې راوځي یغه نه ته چې راوځي فور ایگزامپل سیکنډ فرام اوس د موستر یو کمپلیټ یو داسې فنکشن باندې راغلی دی چې لیډس په ناو باندې راغلی دی یا په سیستم ډیټ باندې راغلی په سیستم ډیټ کې به تاسو سره دا ټول دلته ځکه مثال په تور باندې دغه فنکشن په ځای باندې دا فنکشن به زه دغه ځای پرې چې کوم زه به ولیکم ناو په ناو باندې مې موږ سره دلته ډیټ رادرومي او دلته به یو بریکر زه زیات کړم خو په ناو فنکشن باندې اوس ټیم کې مو سره کوم نمبر سیکنډ دی نو چې کوم سیکنډ یا سیکنډ 42 سیکنډ دی بیا مران کړلو اوس چې 45 شولو بیا مران کړلو چې 47 شولو نو دا دغه ټایم نه د ریسنت ټایم نه کته وړي فار ایگزامپل دلته مو شی وکړلو په دغه ځای کې مو دا فنکشن و کاپی کړلو چې دا اوس ټایم کې چې کوم ډیټ دی دغه ډیټ نه منتر وګوسا دغه ځای نه مو شی کړو رن مکړو نو مو سره چې اتم نمبر نو په دا طریقه فار ایگزامپل وریز را وباسه دلته مچ شي کړلو دا مدغه ځکه کې دا ډیټ مو کاپی کړلو اگر چې کوم هارد کوډ ډیکل ایم په فنکشن باندې کړای شو نو نن چې 16 ډیټ ته کنه ډیټ را وتلو اده نه علاوه ایر کوم مثال په تور باندې دا اوس بیلټین کې مو 2022 لیکنه نو 2022 پر اولی که دغه ځکه کې مو فنکشن و لیکلو فار ایگزامپل دا فنکشن مکړلو چې اوس کرنٹلی موږ سره کوم ایر دی ا ایر وخو نو کوم یو ایر دی 2023 ته نو 2023 موږ سره راغلو دغه نه بعد فار ایگزامپل موږ سره حدا کزو غوړم چې زه دلته په ناو فنکشن باندې فار ایگزامپل دلته مو چې وکړلو ناو فنکشن باندې مو سره کومه ګنټه او ګنټه موږ سره کوم څه ټیم دی 11 بجې کنه دلته چې راوستو 11 راوستو فار ایگزامپل اوس منټونه موږ سره کوم منټونه دي نو منټونه تقریبا چې د مو د سیستم ټایم ولا چې دا نه هاي نو نو وبکه سوچ نه اورو وباسي کنه کا پره نو وو 10 شو او چې 10 شو 10 کړلو مل دا سیستم ټایم نه ته منټونه رو وباسي په اکستریکټ فنکشن باندې را وخای شي ا دغه نه علاوه کدل ته مو فور ایگزامپل شی ولي کلو دا کمپلیټ په ځای باندې مو ولي کلو ناو چې ناو مکړلو نو په ناو کې مو سره چې رو وبسا د ګنټي منټونه دلته چې شولو نو مو سره په دغه ټایم کې څومره ګنټو منټونه وي اکستریکټ کا هاور منټ د چې شینه د دغه ډیټ نه نو دغه ډیټ کې موږ سره څومره منټونه دي موږ سره څه ټیم دی 11 بجې دي نو د دغه ورځې څومره 11 ګنټې شوي کنه نو 11 زره به 60 ور سره جمع 10 څه شي تر اوسې 11 زره به 10 11 زره به سره ملټیپلای کا او دلته خو بیا ډیر راولل کنه هاور په ګنټه کې منټونه خا خا صحیح ده ټیک تا په دا اوس ټیم کې مو ته ګنټه او هو چې ما ګنټه او څومره منټونه دي دا ما بیا رن کړو اوس مو سره 11 11 دي وخت 11 دس اوس چې شولو 11 11 شولو ریسنت ټایم کې دا سیستم ګنټې کوم یو پوزیشن دی او دا منټ کوم یو پوزیشن دی ا دغه لپاره چې استعمالیږي هاور منټس او په اکستریکټ فنکشن باندې تاسو سره چینا په ناو باندې خو به مو سره ټایم راشي ډیټ پر راشي منټونه سیکنډونه ارڅ ا دغه نزه چې شه راو بوسم منټونه او ګنټه نو منټونه او ګنټه اوس دا ګوره چې کله بار شي اوس هم 11 دی کده تاسو وخت سو زی ته بیا رن کوم وخت 10 11 وکنه اوس 11 11 شولو چې دا بار شي په بار یې ته بیا رن کوم تاسو خپل باندې وخت سو دا بچ شي دا به اتوماتیک اپډیټ شي دلته تاسو کتای شو دا 11 وی چې 12 شولو دا به زه چې کوم دا مرن کړلو چرن مکړو نو اتوماتیک دا چې شولو 11 بجې او 12 منټونه نو په دغه باندې تاسو سره چې راوتای شي نو دا څه بیلټین فنکشن وو چې موږ سره په مای اس کیو ایل کې یا په اس کیو ایل کې
د مختلف ټایم کې د مختلفو شیانو مونږ ته ضرورت وي نو یو لپاره مونږ شي کړای شو مونږ دا ګوره کو وګسو مونږ سره د ریسنت کمیسول په تور باندې که تاسو خیال وکړو تاسو چې څومره اپلای آنلاین کو په اخ کې تو ایج نه ویر کړی تی څو کولې تو ډیټ آف برت ویر کړی ډیټ آف برت ویر کړی کنه اوس د ډیټ آف برت نه تک شي کړای شي دلته پناو فنکشن باندې پناو فنکشن کې زور سره ډیټ ولګم په دغه باندې مو سره د نن ورځې چې کوم ډیټ ته دا راوځي کنه دغه ډیټ نه تو ډیټ آف برت شي کې دا ماینس کې دغه اټومیټیک تو ایج راوځي نن چې تو کوم ایج د کال بعد کته ډیټ آف برت ډیټ آف برت خو د فکس دی خو دا خو چینج کیږي چې دا چینج کیږي نو اټومیټیک پور سره دا اپډیټ کیږي نو دا مختلف قسم کلکولیشن موږ سره په ریئل ټایم چې ډیټابیس ډیولپمنټ کیږي په کې موږ سره استعمالیږي او دا فنکشن دی بلټ ان خو صرف چې چاته معلوم وي او دا فنکشن تاسو بیا استعمالالی شو لږ ډیر تکلیف شو مورو بیا انشاءالله په نیکسټ کلاس کې وڅښو.